د افغان کرکټ ملي لوبډلې لوبډل مشر رشید خان ارمان او همدا شان شکیب الحسن چې د بنگلاديش کرکټ ملي لوبډلې لوبډل مشر دی، تیر ورځ یا تیر لوبه کې د دوی ترمنځ لفظي شخړه رامنځته شوه چې له شخړې او لوبې وروسته رشید خان په خپله تازه مرکه کې د دغې لفظي شخړې په اړه څه ویلي دي. راځو دغه ویډیو کې معلومات درکوو. خو که هر چا زموږ یاران ټي وي یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، په مهربانۍ سره یې سبسکرایب کړئ. لکه څرنګه تاسو ته معلومه ده چې د لوبې مخکې بنګلاديشي ځینو لوبغاړو افغانستان ته چیلنج ورکړی و چې موږ ورسره میدان ته په چیلنج کوزیږو، موږ دغه لوبه وچ په زور ګټو. خو بیا هم افغان زمریانو وشول کولی چې بنګلاديش پر ګونډو کړي او دغه لوبه وګټي. نو همدغې لوبې په دوام کله چې بنګلاديش درې لوبغاړې له لاسه ورکړل او شکیب الحسن پر بیټ ته یا پر سټرایک باندې ولاړ و، نو د رشید خان ارمان او شکیب الحسن ترمنځ لفظي شخړه رامنځته شوه چې د دواړو ترمنځ انفایر راغی. نو له رشید ارمان څخه یو خبریال پوښتنه وکړه چې ولې مو دا لفظي شخړه رامنځته شوه. تاسو خو په آی پی ایل کې په یوه لوبډله کې لوبې کړې دي، آیا دغه شخړه به ستاسو په هغه ژوند باندې هم تاثیر وکړي یا نه؟ په ځواب کې رشید خان ورته ویلی دی که څه هم زه د لوبډلې مشر یم د یولس کسیزې لوبډلې، خو زما تر شا ټول هیواد دی، په لکاو په میلیوناو خلک زما د لوبې ګټلو په ارمان دي. نو دلته چې کله موږ میدان ته راښکته شو نو موږ ډیر په جوش او جذبه کې وو. موږ ته د ښو او بدو پرک نه کیږي، دلته میدان کې موږ خپل او پردی نه پیژنو. موږ باندې چې څوک غلط راشي نو موږ ورسره عکس العمل ښایو. نو اوس زموږ دماغ روغ شوی دی. زه له شکیب الحسن څخه بخښنه غواړم ځکه چې هغه زما نږدې ملګری دی، خو دلته زه هم د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لوبډل مشر یم او هغه بیا د بنګلاديش. نو اتمن زموږ ترمنځ به یو څه رامنځته کیږي ځکه د هم لوبې ګټلو لپاره میدان ته راښکته شوی دی او زه هم د لوبې ګټلو لپاره میدان ته راښکته شوی یم.